سمریتی مدھانا ورسز بابر اعظم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو کمران شایما. د سمریتی مدھانا د بابر اعظم په منځ کې یو څو خبرې دي چې ډېرې وایرل روانې دي او په ټرینډنګ کې دي او خلک په ډېر زیاتې ویډیوز کوي چې بابر اعظم ویلي دي چې سمریتی مدھانا خوښوم پروپوز کوم، مطلب ګرل فرینډ مې ده. او دغه شان د سمریتی مدھانا پسې هم خلک دا خبرې کوي چې سمریتی مدھانا بابر اعظم چې کوم دی نو دا خوښي. د دې اصل حقیقت شاته څه دی؟ حقیقت تاسو نه ډونډ مطلب نه لټوئ، او اسی چې کوم دی نو خپل ټایم ضایع کوئ. تاسو هم پسې بې دروغ وایي او دغه ویډیو پسې شیر کوئ. داسې هیڅ قسمه څه نشته دی چې سمریتی مدھانا بابر اعظم خوښي، بابر اعظم سمریتی مدھانا خوښي. تاسو به سمریتی مدھانا پیژنئ، د انډین کرکټر ده، د وومن کرکټر کپتانه ده، کرکټ کپتانه ده. بابر اعظم هم د پاکستان یو سټار دی، د ټیم کپتان دی. نو داسې هیڅ قسمه څه نشته. بیا موږ زه خپلو پښتنو وروڼو ته دا یو خبر ورکومه، پاکستاني که افغانستاني دي، ځکه چې د پاکستان د ټیم کپتان د بابر اعظم دی. موږ په هغه پسې په خپله ویډیو کوو، بدنامولو کوشش کوو، غلط بحث پسې کوو. نو دا ښه خبره نه ده یار چې موږ په خپله هغه بدنامو. موږ به هغه پسې چې کوم دی د بهر ملکونو څوک ویډیو کوو، موږ به د هغې چې کوم دی مخنیوی کوو. نو یار موږ یې په خپله باندې قدرمندو ویډیو پیغام لازمي شیر کړی چې